د بنو بووی تڼې حدودو کې د تباهۍ لویه منصوبه ناکاره کړې شوې ده. پولیس د مشکوک سیس په اطلاع بم ډسپوزل سکواډ غوښتې رې. پولیسو تر مخه د بم ډسپوزل سکواډ ترهګرو لخوا نصب کړې شوې آی ای ډی ناکاره کړې. پولیس زریو تر مخه د بارودي موادو وزن د 15 نه 6 کیلو پورې ښودلی شوې کوم چې د ریموټ کنټرول سره منسلک و. دا وخت تاسو لا خبر درکو بنو بووی تڼې حدود کې د تباهۍ لویه منصوبه ناکامه کړې شوې ده. پولیس د مشکوک سیس په اطلاع باندې بم ډسپوزل سکواډ طلب کړی. پولیس تر مخه د بم ډسپوزل سکواډ ترهګرو لخوا نصب کړې شوې آی ای ډی ناکاره کړې. پولیس زریو تر مخه د بارودي موادو وزن د 15 نه 6 کیلو پورې ښودلی شوې ده کوم چې د ریموټ کنټرول سره منسلک و. د بنو بووی تڼې حدود کې د تباهۍ لویه منصوبه ناکاره کړې شوې ده. پولیس د مشکوک سیس په اطلاع بم ډسپوزل سکواډ طلب کړی. پولیس تر مخه بم ډسپوزل سکواډ ترهګرو لخوا نصب کړې شوې آی ای ډی ناکاره کړې.